که تاسو چرته په دې دور کې پیرغور نه لیدلې کنه نو زیات خیمه تاسو ته پر اسکرین باندې یو ویډیو کلیپ ښکاري. دا یو پولیس والاره په بازار کې په غریب سړي باندې ظلم کوي، زیاتې او سره کوي، سفیړه تي وباسي، تله تي واخلي. جی دونه تکبر دونه غرور په پیرغور هم نه کړي سوچ چې دا پولیس والا کې. جی د دې پولیس والا دلته چې کم دی بیا ټول ډیپارټمنټ بدناميږي. تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ کنه دا مخکې شرک دومره شرک چې اعلی حکومت او رسیږي سړي سسپند کی، ځکه چې دا یو تور داغ دی د پولیس ډیپارټمنټ په نوم باندې. دا ویډیو کلیپ وګورئ، دغه نه پس بیا اوسو خبرې کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. قتل کو تاسو بل ویډیو کلیپ قتل وی دا یو پولیس والا په بازار کې ظلم کوي، غریبانو باندې سپیډ دی وباسي، تله ته اوسي. جی لکه دونه ظلم خونی پکار تعالی الله تعالی یو طاقت درکو خدا ته خو استعمال کا په غریبی مې استعمال و دا د خپل طاقت ناجایز استعمال شلو. تیر چې کم دی به پورا ډیپارټمنټ باندې به کې به پولیس سوکو عزت نه کوي. جی د یو افسر د لاس چې کم دی پورا محکمه بدنامي کی د ظلم کړی زیاته کړی دی. دا ویډیو مخکې شیر کړي دا خلکو ته رسیږي دا چې کم دی راګیر کی او سسپینډ کی سزا ولا ورکړي چې دا به نور خلک مدنامي کی دي سره چې کم پولیس ولا دي. مهرباني کوي دا مخکې شیر کړي. ډیره مهرباني.